لماذا فلار بزيدي زردو دير الشكر يا داكم زما صرنا الفاز ديستي كما بس سؤال ليك زما سؤال منلش دلتا تي دي دوارا كيمري بمخ دي اول سرا دوار فريق غاړه غاړه سلام وکي نو دوجري غخون بنور هم راتاسي زما بده سؤال دي دبل مود ريكويست انا نن زوام چې د دنیا کې به زمانه خو خوشاله دي نو زه نن د خدای نه ډېر رضا یم او ډېر شکر گزار یم. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ملګرو زه همیشه دا خبره کوم چې د پښتنو حجرې او جرګې دي آبادې وي. جرګه او حجره لومبه بزرا خبر د حجرې په ارزښت باندې دا وکم چې د پښتنو حجرې به کله آبادې وي نو په پښتنو کې به مسلې ډېرې کمې وي. که مسله به راله حجرې به مشران راجم شو او د هغې حل به راوښکو نو معاشره او خلک به د یو ډېر غټ فساد نه او د قتل او عارت نه بچ کړو. نن زما خوشبختي دا ده زما مشران ګلمخي راته ناستې نورمخي او خوشقسمتي مې داره چې په یو داسې موقع باندې ستاسو ته مخاطب یم او په حجره کې ولاړ یم چې دا یو ډېره د خوشحالۍ خبره ده. زمونږ په خپل خاندان کې چونکې مسلې په هر خاندان کې راځي او دا هم مشران وي چې لوښي په کور کې مې یوځای پراتي نو هغه د یو بل سره لګي او هغې کې اختلاف راځي. نو د جایداد مسله وه خو د حجرې هغه کم رنګ او کم خوشبختي چې ده هغه زموږ په خلکو کې ژوندی ده. موږ په خپله حجره کې راجمع شو په هغې کې مشران کېناستو په یو بسې ننواتې وکړو یو ته سوال مینت وکړو بل ته سوال مینت وکړو او هغه خبره نن الحمدلله په خیر او په عافیت باندې سرته ورسېده او تاسو به دا کتی شئ چې د دواړو فریق یو طرف ته زما ډېر محترم سید علي بابا دی بل طرف ته زما تره هم دی مشر هم دی سید ملک خان د دې په منځ کې د جایداد خبره وه. هغه الله تعالی په خیر خیریت او د دې مشرانو په محنت او په کوششونو باندې سرته ورسوله بغیر څه د فساده بغیر څه د جنګ جګړې خو د حجرې په ارزښت باندې په اهمیت باندې زه غواړم چې د کوم اوسنی کشر کلي یا به ورته مونږ ینګسټرز وایو کوم چې د سوشل میډیا د لارې نه ډېر زیات واقف دی د پښتنو د روایتونو واقف نه دی چې دی په یو دوه خبرې وکړي خپل رور هارون ته به ده ویم چې دې لکه رامخکې شي جاجا دا راته ووایم دا چونکې زموږ د کاکا خیلو د ټول خاندان مشر دی تاسو نن دا روغه وکړه ډومبې راته ده ووایه چې د حجرې په اهمیت را سره یو څو خبرې وکړي. د حجرې خو دا خبره ده چې اول خو کوم کار چې تاسو کوئ نو تاسو د خدای نومره خو درود شریف وایې او بیا هغه الله ته ځان سپارئ. کومه خبره چې کوئ چې تاسو دا وس او سا د هغه په وس کې دی نو په دې کې به تاسو شک نه ګڼئ چې څومره مشکلات دي څومره ستړي څومره دغه وي خو الله پاک په تاسو د هغه په خپل قدرتونو د خپل حبیب په خاطر هغه اوارئ. زما دا خواهش و چې دا زما وینه ده په دې کې څه ډېرې خبرې وچلېدې او په دې دا څه دولتونه په دې کې زموږ یو زبرګه طبقه وه د هغو نه هم پکې څه ډېرې بې ځایه پیسې ولګېدې خو نه پوهېږم دا به هم زموږ نه چېرته څه ګناه شوی و او ګناه د هر چا نه کېږي بغیر د یو الله د ذات نه او د پیغمبر علیه السلام نه چې د هغه د ګناه نه پاک دي. نور بنده هر څومره شکل کې چې په هر څومره خو دی نوس او شیطان لري چې څوک نوس شیطان لري نه د دنه ګناهونه سب کیږي خو هغه سره خودبش ته خوش نسبه دی چې دی په خپل ګریوان کې سر دن نه کی او ځان ته هغه خپل ګناه مخې ته کی او خپل ګناه ومني او اول خدای ته توبه طیب شي بیا هغه خپل راجبه شي او هغه خپل هغه ستړی په یو بل تقسیم کی او دا غی سحل رو باسی نه الله پاک دا غو غیبی مدد کی دما خو چې صبر وسو نه زنن د خدای نه ډیر رضا یم او ډیر شکر گزار یم چې دا یو بینه الله یو دار دې پلار دی او دا ایزامن دی ان شاء الله چې په دواړو باندې الله اسپیشل رحم دی. په دنیا کې اپرادی قوت چې دی دا ډیر لوی طاقت لري دې په مخ کې دولت څه دی نه ای صبر دی عزت اور څه د دې نه جوړیږي نه اپرادی قوت داسې یو شی دی چې د دې نه فساد هم جوړیږي خو چې چا څوک مشران یا د چا په کور کې څوک داسې یو سړی
چې هغه د خپل افرادي قوت دی او داسې لارې ته راړی چې د هغې کې د شر د فساد نه بچ کړي. نو الله پاک د هغو یو په نسبت ځکه کوي چې دی له الله پاک د افرادي قوت یو ډېر لوی طاقت لري. نو زه نن په دې خبره ستاسو په دې منځ کې چې ناست یم او دا پوهان لرم، نو زه نن زوایم چې د دنیا کې به زما خوشحاله دي او دا خوشحالي د خدای زما نصیب کړي. غواړم چې زما رم تر تاسو سره یو دوه خبرې شریکې کړي که ودرېږي نو ډېره به زیاته ښه. دره تو د نننۍ روغي په حواله باندې او د اجرې او د مشرانو په کردار په حواله به تاسو څه وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مهرباني، مننه کوم ستاسو. کامران زما بچی دی، رم یې د په دې کردار باندې زه د شکریا ادا کوم. دا زمون کورنۍ مسله وه د تقسیم، په هر کور کې دا راځي چې د دوو ورونو په منځ کې راتلی شي، د دوو ترونو په منځ کې راتلی شي. زمون کورنۍ مسله وه د تقسیم، نو په هغې کې زمون د یو بل سره لږ ډېر اختلافات وو، خو هغه بیا عدالت ته هم پکې تللې وه خبره. خو چونکې د بچي زما د حجرې په حواله باندې سوال وکړو، نو حجرې یو ډېر غټ اهمیت لري د پښتو په معاشره کې، او چې حجرې نه وې نو دا معاشره چیرې دا به د جنګ نه، د فساد نه او د یو دغه نه به ډکه وه. خو زه په دې کې د دې خپل تره مشر زما د پلار په ځای دی زه د ده ډېره شکریا ادا کوم چې زما سره نن الفاظ نشته چې زه د ده شکریا ادا کوم. دی زما پلار دی او تا بل دین پلار دی. زه په دې ځای کې چې پاتې شوم، خو چې دا مشران نه وي نو دا روغه به زمونږ چرې هم نه وشي. خو زه د دوی ډېره شکریا ادا کوم چې دوی زموږ په منځ کې مداخلت وکړو او زمونږ دا روغه یې راوسته. نو زه د دې ټول محفل او د دې مشرانو انتهایي شکر گزار یم. ډېره مننه. قدرمنو، د پښتنو حجرې دي مبادي او مشران دي همیشه ژوندي چې دغه شان دي مسلې عدالتونو ته نه ځي، مرګ جوبلې ته نه ځي او هغه په حجره کې په جرګه باندې حل کېږي. زه را خپل محترم میارشید سپین را سره یو دوه خبرې کامه دی دې را سره یو دوه خبرې دې په حواله باندې وکړي، د حجرې په حواله باندې چې درا د حجرې د اهمیت په حواله را سره یو دوه خبرې وکړي. د حجرې برکت د حجرې دا خدا دی چې نستا د مه ده. دا په دې کې ډېر خلک د عاشیو خدا کار نه کړي، هر کله چې دا سر سره اوچت شو او په دې کې مداخلت وکړو دا د حجرې برکت دی چې الله تعالی دا خبره خیر ته ورسوله. دا پلار زامن دې خدای روغ کړو او زه دې ته د حجرې د برکته دې ته مبارکي ورکوم او دا خوشحالي خدای دې نصیب کړي او دې په خیر دې خدای نه وړي. قدرمنو، زما د محترم اترا په سترګو کې چې مخکې دې دره خوشحالي وکړي دي او هغه خوشحالي چې الله تعالی هغه د دشمنۍ نه، د تربګنۍ نه، د هغې نه وساتل، زه خوشحاله یم چې دا دواړه فریق چې یو بل سره بیا روغ شو. او زما به سوال دی که زما سوال منل شي دلته، چې دی دواړه د کیمرې په مخ کې یو بل سره دواړه فریق غاړه په غاړه سلام وکړي، نو د حجرې هغه خوند به نور هم راتازه شي. زما به دې د سوال دی به ورته ریکوست کړي. او بیا په دې باندې نن ډېر زیات فخر کامه تره کېږي، بل طرف کې مې تر زامن کېږي. نو په دې کې هم داسې دی یو مسله راغلې وه چې په هغې کې دی عدالتونو ته هم رسېدلی وو او ډېر یې منډې تاړلې پکې، لکه دی ډېر ستړي شوي وو. خو لکه نن زه د دې خپل والد صاحب وم، الله دې دله ډېر ژوند او ډېر ډېر قدر ډېر ژوند دې الله پاک جاجاله ورکړي، چې زموږ والد صاحب دی نن زه ډېر زیات خوشحاله یم. او د سپین دادا زمونږ کم تر چې دی او دا نور چې څومره مشران ناغلی دي، د دې زه ډېره زیاته شکریا کوم. زه دې خپل تره ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې زمونږ د دې جاجا خبره یې منله. د سپین دادا دي د دې ټولو او د دې خپل د تره د زمونږ ډېر زیات شکر ګزار یم. دا پاک دې دغه شان زمونږ په دې خاندان کې نور هم داسې
د دې مشرانو په شان کسان کشرانو له داسې توفیق او همت ورکړي. تر ډېر جذباتي ماحول دی او د خوشحالۍ غوښ کې د هر سړي په سترو کې دي، د هر سړی مړۍ کې چې بوټي جوړې شوي دي د خوشحالۍ نه. نو زما بیا دوباره دا دعا ده، الله تعالی دې دواړه فریقین چې دي هغه په دې خبر باندې اوس د استقامت ورکړي، او زما دې ته خاص هم دا دی ستاسو په زړه یو بل په زړه کې چې هر څه هغه ګونډې به لرې کوي، تاسو یو بل سره دلته روغ وکړه، او الله تعالی دې تاسو ته په دې روغ باندې استقامت درکړي. حجرې در پښتنو آباد وي، مشران دې همیشه الله تعالی دې ولډې ژوند ورکړي، خاد آباد او بریالي اوسه.